نن اغه خلق چې اجلاګان او پجواتونو کې نه ولار دي او خلکو ته دین خای در تبلیغ برکت نن چې د دنیا په ګټ ګټ کې بسترو والا ګرځي تبلیغ والا او د دنیا په ګټ ګټ کې نن کافر مسلمانېږي او نن خلکو ګری پرې خو دی او نن خلکو تسبیح لاس کې راواغشتې او نن خلکو منځونه زده کړل او نن د مستوراتو په جماعتونو کې خلکو پردې جوړې کړلې او نن د افریقې نه والد په ځنګلاتو کې تبلیغ والا لګیا دي په امریکا کې لګیا دي په یورپ کې لګیا دي د چا برکت د مولا مولانا محمد الیاس رحمت الله علیه د چا بچی دی د شیخ الهند مولانا محمود حسن بچی دی روحانی د دیوبند کمال دی نن چې بستره په ګوپ اوګه په ګوګه روانې او نن خلک دلادل روزي تبلیغ پسې او نن زه په دې خلکو ګیری پرې خو دی نن نشان اے نن هغه خلک چې اجلاګانو په جواتونو کې نه ولاړ دي او خلکو ته دین خای در تبلیغ برکت دی بد بنا وایره تبلیغ دا تبلیغ برکت در دیوبند برکت دا د مولانا الیاس رحمت الله علیه برکت دا سه خلق دا سه کورونو کې ما سه په دا روم نومانیه کې موږ سره تقریبا کم او بیش 1000 طالبان به سخ کال د دوره حدیث فارغيږي او په دا روم حقانیه کې 1500 1400 دي کې 1600 بل فارغيږي سخ کال الحمدلله نو ما دلته کې طالبانو ته وي مې بچي ته پوسټه نه کوم مې تاسو به هغه کسان ما ته خلکوی تبلیغ او تبلیغ وره خلق کوئی تبلیغ ما وی اغه کسان لا سجد کې چې د تبلیغ د برکت نه علم پسې راوتی دی یا پلار تبلیغ لته لري بچی رست دی یا نکته لري یا ترته لري او بچی تبلیغ لري رست دی مې اغه لا سجد کې یاره تقریبا 85% الکان لا سجد کې چې موږ د تبلیغ برکت نه علم درو دی د قصې په دالم حقانیه کې مې وې 85% کتان لا سجد کې موږ د تبلیغ د برکت درو دی د دین ټول شی به چې یو بل سره متفق کنا نو دین به چلیږي کوم یو یو پس یو بل بل پس یو بل بل پس دین به ودریږي تا خو د دین شو به دي په ګاډي کې دا ټایر خپل ځای دی هغه شی سي هغه مندانو چې مخکې رستو کوي څه وته ګیر دا غي خپل ځای دی د انجن خپل ځای دی هغه ټایرنګ دا غي خپل ځای دی که یو کار پری دی ګاډي نشیتلی انجن وی دا گاڑی خود چلو ٹیر چه و تا پنچر شوی ستا پلار دیو سو چلو زا او چه ٹیر ام ٹکی و انجن ام ٹکی ام اندانو کار پری دی تا زور لگے اگر نمخی کی گی و نرستو کی گی دا سی دا سی اوی زکا نزا و لالی مستا پلار دی روانی گاڑی بکل روانی گی چه ٹول دا گاڑی پرزی یو بل سرا اتفاق شی الله بروانیږي د قرنګې د دین ډېرې شعبې دي چې دا ټول یو بل سره په اتفاق د رسول الله مو دین بچلی دا د تبلیغ برکت دی ها نن چې دا خلکو ګیری پریخې دی او دا منځونه زده کړل او دا بوډاګانو منځونه زده کړل دا د تبلیغ برکت دی نن د افریقې په ځنګلونو کې هغه خلک چې کلمه نه ورځي ورشه د هغې نه عالمان جوړ شوی تبلیغ برکت دی نن د امریکې پر روډونو باندې تبلیغ دعوت چلیږي نن د برتانیې پر روډونو کې تبلیغ دعوت چلیږي نن دنیا عیسایان او یهودیان حیران دي چې دا کم خلک دي دا پټکو والا او دا ګیر والا دا دوی سکه الحمد لله ټول وای الحمد لله دا چا برکت د مولانا الیاس رحمت الله علیه مولانا الیاس څوک دی د شیخ الهند شاګرد دی شیخ الهند څوک دی د مولانا قاسم نانوتوی شاګرد